Lămânării. Uite-mă, baraca orezre. Salam la bază, dita de aia, să bază, mu, parmi, jorăval, goru, o haese, goru, o damo, sărăchin, imron, fonia, tu, habari, vă, chize, jamal, șarboz, gănei, gom, păcvar, mi-e bândit, să dermă, șaurion. Eu, vă duc, eu, ne sarai, eu, hadermă, șaurion. Zăbă, ocmat, bar, sărăchin, imron, fon, ba, chini, dar nu, bă, ce, un, ba, chini, te zic, parmi, pe bare, chia, tu, habari, vă, tava, con, o zo, sarava, gănei, gom, au, șari, pe saravi, o zo, habari, ca un, zo, tole, parmi, chia, jargeta, zăro, vatana, un, sardor, gine, mi-e doua, ga, marci, او هغه به ورکې و اوس هغه نشته خولی دي وبخ کې اوس د خبرو ته روتلی یم ما سه به حکومت کېنې خبرې به وکړي ما سره به ور جوړول وکړي عمران خان ته مو ډېر ډېر سلامونه هېڅ هغه یک پرمې ښایست راولي ما ته خامخوا راولي یک پرمې ړنګول مانه وغړوي او زه جمال شرباز خبرې کوم وایي ما په باره کې به تاسو ډېر کوشش وکړو که وی نه کړو بیا به تاسو ته خیر نه وي ما ته زه وروره غریب سړی یم خو خبرو نه ما تعلیم دی او ما ته وروره نوکري سیخه کړو هغه سیخه کړو زه مسلمان و بار کرما ټول سیخوم ور وتل یم او کرم په جنسی باندې نوس یم نه د حکومت پر ولارو نه ورور د بل لارو نه د بار نه د بدماش ورورا هیڅ پر ونه لارو یو د شنه چات نه خطا عمران خان زه ته ملاقات غون ته تمو سره تو خبر یو کې زه خپل وټونو ته نوس یم خې مو په وټونو باندې یو دی پټی وای لو چې ما د واده زه جمال خان شرباس کې نه وم بل دی پټی روغ لوغه ته جیب کې خلکو پیسې و چوالې ته جمال ورسته کا زیدی خبرتون از تپوس غون عمران خان که وجه نکرالو کنه زبا ملک ده تا دیر خراب کن ملک یو کس نخرپیگی طول دنیا نخرپیگی یو کس تا غلو که لرگی و طول دنیا تا بوی برتی پا پویش عمرانا که پا یکی سی ایمو کشش وکه ایمو کورمی جوڑه ولو غارا خیس و غارا مو تا بیجلی را ولا ایجی ده خز حکمات بغیم بیجلی نراتی اسیستونی لگولی دی نورو را جمعی پا ویڑا ویشی مو خزه مو چکه او پستونو بنده یو خیان ایمو کورمی نا حکمات سورا گاتا دی ایمو بیجلی نیشتو زپا بطی بنده ورورا بمبطی بنده ورورا تکال خون چرس کن ایمو خون سندکون بمبطی و خراب کو در در بمبطی ما پسر کس پراتی دی زی حکمات نه زه دا چلنګ غواړم چې زه خپلې بجلي جوړول غواړم پرمې جوړول غواړم او سپتال جوړول غواړم سپتال سپتال کې څه نشته هسې حکومت تا په ښه جیخې نومنډو تنخوا ورکوي ټولو ته زه ته اوس وېستو ما ته سپرو ګولي نه درکوي ما ښځه مړ کېږي نه لګېږي زه ترو پېښه ورته رسوم ته چېرته تنخواونې ورکوې په وچې په وچې روشه ته عمران خان موسه کېنه ټول په وچې تنخواونې خلي ورور هغه بزبیو کې قطرو کې ناستې تنخواونې داسې خلي او زه داسې پرمې کې ورور لغړی کوم کافر سره جنګېږو زه عمران خان ته نه خامخوا زه خبرې غواړم حکومت به مرسه به ما سکینه زه نه خبرې غواړو اسپتال غم وکړي هغه چې باندې تنخواانې مختې غواړي ما ته پرمې ته راشي زه ټول ورته کوم یو نوکري نه کوي یو ډیپټي نه کوي زه تا ته کور راخلم جومات نه ته یو نوکري نه کوي ته بولا ته تنخوا رسته یې زه نور تور سار یم بچي ما ته نوکري نه رکوي پرمې کې بلډنګونه یې د غو دي بغیچې د غو دي پرمې والا وروره یو هغه هغه سامې هغه نه یاسې وکاکلو سرکري سامې نه یې وکاکلو هغه کې ما ته دوله جایداد ور نه کړو ایما په پرمې باندې سړي مړه دي ما ته به خامخوا بنګه ځمکه رکوي ما ته به ویت بوکم رو ځای رکوي که روی نه کړو زه به بنګه خونه خفه وم لږ ګرم شه بس ته وچه څه کوې.